سلامونه او احترامات او نیکی هلی هلی لرم چطول مرگری بخیه او دا جون پخو شیبو که بایه مرگرو سنگ ای خیر خیر دی امید دالا نکوم چی خبایه مرگرو تاسو باویه چه نن دیرال داسی ویدیو روله چطول شاد غرونه دی خب پدی شاد غرونو که مرگرو زبا تاسو تنن داسی یو زی خیمه چه بلکل تاریخی زی بای او په سعودي عرب کې دا یو ځای دی دی ته وایي المهد د مدینې منورې نه تقریبا 200 کیلومتره بار دی دی کې دی د سونې غر او زه به تاسو ته نن هغه د سونې غر ښیم کوم چې په المهد کې دی او کار پکې چالو دی او د هغې نه سونه راوباسي موږ سره اوسې ان شاء الله چې موږ روان یو او تاسو ته به موږ دغه غر خایو کوم مرګری چې نوې زمونږ چینل ته راغلي مرګرو چینل سبسکرایب کړئ او بل لایک بټن وسرو وخه چې داسې مزید نور ویډیوګانې تاسو ته په اسانه طریقې سره ملاویږي مرګرو د الله قدرت سره سم نه دی په دې شاړو غرونو کې داسې یو قیمتي غر چې په هغې کې د سونه څنګه چې په پاکستان کې غرونه دي په هغې کې کوله ده د مالګې غر دی داسې دلته په سعودي عرب کې دی د سونې غر نو تاسو ته به موږ نن ښایو د سونې غر به درته ښایو د هغې نه سونه راوباسي او بیا چې کوم دی په مشیندرو سره بیا هغه سپا کوي او بیا څه نور کیمیکل میمیکل پکې اچوي او د هغې نه بیا سونه جوړیږي خو چې د کوم غر نه روځي نو هغه غر به موږ تاسو سره نن شیر کوو او تاسو به انشاءالله وینئ دا وګورئ ملګرو دا بلکل شاړ غرونه دي نه پې ونه شته او نه پې هغه نشته خو ما یې راشه ملګرو سره به نن دا شیر کړو ملګري به مو ویني اکثر چې کوم دی نو خلک وایي څه د سرو غر دی اورې نو ما یې چې نن ورسره د سرو دا غر چې کوم دی نو دا ورسره نن دې ملګرو سره شیر کړو دا وویني چې د سونې غر څنګه وي درنګ ساتله به موږ د سونې غر ته ور ورسو او ان شاء الله تاسو ټول مرګری باغ وینئ دا غینې باقاعده ګنډه تار راته وکړی دی او دا غینې خپل داسې یو د غه راته وکړی دی سکوټری دی هغې ته لکه داسې عام سړی پرېږدیم نه خو زه به تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم ان شاء الله او تاسو به ووینئ دغه مخامخ غر دی راغی زه به تاسو ته نشان وکړم ان شاء الله تاسو به ووینئ چې دا غر دی دې ته وایي د سونې غر ان شاء الله مرګرو چې څونه مرګري نوې راغلي دي چینل سبسکرایب کړئ زه به تاسو ته داسې خشته خشته زیارتونو ویډیوګانې بلکل نوی نوی ویډیوګانې به زه تاسو سره شیر کوم تاسو به ته خوندلی دغه مخامخ غر چې دی دا ما را نږدې کړه را زوم مې کړه دا چې کوم دی نو دا د سونې غر دی او دې باندې کار چالو دی دې کې دننه دننه سورنګان دي او بیا مشیندری دي دغه غر دی دا نښه بې راله وینئ دا غر دی دا مخامخ دا غر دی او دې کې کار چالو دی دا وینئ دا دیوالگیر غونتی تیرا تاو دی گنده تارم تیرا تاو دی دی که دی خواه مشیندره دی رو باسی او بیا چه کم دی وینزی دو بو خپل تنکی دی خپلی ساب کتابی ولا جو کرده دی او دا اغین بیا چه کم دی نو سونه جوڑه گی نو دی تاوی دا سونه غر دا دا سونه غر دی دا وینه دا غا مشیندره دی بکی دا غا مخامخ مشیندره ولاری ری بکی او دا چې تله غونتی دا دقې غر نه را مخکې شي نو المهد چې کوم دی مین سیټي را ورسېده دلته مخامخ یو بورډ لګېدلی دی هغې باندې لیکلی دی المهد دا په سعودي عرب کې دی د مدینې منورې نه 200 کیلومتره بار دی دا مخامخ بورډ لګېدلی دی تاسو کتی شئ
دته وی المحد کوم مرګری په سعودي عرب کې وی امید د الله نه کوم کې دې شی وی کتلی وی او داسې ویډیوګانو لپاره ان شاء الله چې موږ به تاسو ته مزید نور ویډیوګانې مرولو موږ تاسو نه اجازه تخلو د خپل پلوی الله سپارو والسلام.